د نور قومونه څه پرښتې دي که سوچ وکړې په نړۍ کې یو پښتون بشدي صدګر د مازدیګر پردی وطن پردی کلي کوڅه وه شوګیره وه د مرور لالي سلام کلام راغلی نه و د مرور لالي سلام کلام راغلی نه و ولې یاري را سره نه کوې ولې یاري را سره نه کوې ولې رانه لارې بدلوې یاره السلام علیکم کتونکو حاضر د یوې نوې خپرونې سره د روژې نوي مازدیګر سره د مخلص فقار صاحب لخوا راغلي یو زموږ نور ملګري ناست دي سعدالله خان او ولي الله ایزي نو زه د مخلص فقار بیټني طرف ته او هغه نه خواږه خواږه غمجن شعرونه اورو د پښتنو په اړه باندې او امید لرم چې دا شعرونه به ستاسو مخ ته شیر کوئ نورو پښتنو سره السلام علیکم وعلیکم السلام شعرونه داسې دي د مینې محبت تخم مې کرده مازدیګر ده دا ځکه مې نفرت له شور او شر ده مازدیګر ده د مینې محبت تخم مې کرده مازدیګر ده دا ځکه مې نفرت له شور او شر ده مازدیګر ده راوزه درته ناست په انتظار یم په ما ګرانه راوزه درته ناست په انتظار یم په ما ګرانه په تا پسې مین زړه مې پرهر ده مازدیګر ده اوس ځکه د دنیا له ښکلو لرې لرې ګرځي اوس ځکه د دنیا له ښکلو لرې لرې ګرځي په تا یې لګېدلی چې نظر د مازدیګر ده په شان د بجلیګر ملا صفا صفا کیسې کړي په شان د بجلیګر ملا صفا صفا کیسې کړي غدار او منافق خلک ترې ځکه مرور د مازدیګر ده په شان د بجلیګر ملا صفا صفا کیسې کړي غدار او منافق خلک ترې ځکه مرور د مازدیګر ده قسم د ښکلی نه د قدرتي را باندې ګران ده قسم د ښکلی نه د قدرتي را باندې ګران ده دا ځکه مې له یار جوړ معتبر د مازدیګر ده قسم د ښکلی نه د قدرتي را باندې ګران ده دا ځکه مې له یار جوړ معتبر د مازدیګر ده ښکارېږي جنان بل ځای کې بل چا سره یاري کړي ښکارېږي جنان بل ځای کې بل چا سره یاري کړي دا ځکه اوس له مانه مرور د مازدیګر ده د نور قومونه څه پرښتې دي که سوچ وکړې د نور قومونه څه پرښتې دي که سوچ وکړې په نړۍ کې یو پښتون بشدي صدګر د مازدیګر ده دوران ورانۍ برداشت کوم یې ګله ځکه دوران ورانۍ برداشت کوم یې ګله ځکه اوس څه وکړو مخلص ورسره سر د مازدیګر ده اوس څه وکړو مخلص ورسره سر د مازدیګر دا یو څو نور شعرونه دي سړه غوندې سیله یې بارانه شپه وه شوګیره وه پردی وطن پردی کلي کوڅه وه شوګیره وه سړه غوندې سیله یې بارانه شپه وه شوګیره وه پردی وطن پردی کلي کوڅه وه شوګیره وه د مرور لالي سلام کلام راغلی نه و د مرور لالي سلام کلام راغلی نه و بس شوې بلا ډېره موده وه شوګیره وه هغه د پردي وطن پردو خلکو نوکر ده هغه د پردي وطن پردو خلکو نوکر ده نری ښکلې ځواني د ګلونو چې پسته وه شوګیره وه بس ډېره د غربته لاسه داسې هلته راغله ګنې سوال عادت نه و پښتنه وه شوګیره وه مخلصه نور مې هېڅ ویلی نه شو ناقرار وم مخلصه نور مې هېڅ ویلی نه شو ناقرار و په خوله کې مې د غم سوې ټپه وه شوګیره وه په خوله کې مې د غم سوې ټپه وه شوګیره بل شعر دا اوتي د یو چا تصویر د موبایل په شیشه کې ساتم ځکه پر هر زړګی نه سینه کې ساتم د یو چا تصویر د موبایل په شیشه کې ساتم ځکه پر هر زړګی نه سینه کې ساتم که خپل خاصیت ورښایم نو پیژنې مې که خپل خاصیت ورښایم نو پیژنې مې ځکه خپل پردي واړه دوکه کې ساتم د وخت بازان مې خوري رانه سترګې باسي د وخت بازان مې خوري رانه سترګې باسي د کونګ په څېر ځان ځکه تیاره کې ساتم ولې قلم کتاب او باسته نه غواړمه ولې قلم کتاب او باسته نه غواړمه ولې ټوپک سره مینه یو په دوه کې ساتم مخلصه بیا مو هم نه پرېږدي دغه خلک مخلصه بیا مو هم نه پرېږدي دغه خلک ځان کار څومرې برداشت په حوصله کې ساتم ځان کار څومرې برداشت په حوصله کې ساتم سلامونه ملګرو بس دا و د مخلص فقار بیټني شعرونه واقعي چې ډېر خواږه شعرونه او امید لرم چې ستاسو به خوښ شوي او مخته نورو پښتنو سره یې هم شیر کړئ او راتلونکي ویډیو کې مونږ د خپل ګران
دوست ولی الله جنا هم شعرونه اورو. وخت ډېر مختصر دی او شعر دې ته ډالۍ وي چې وایه که نه چا در باندې قرض ده، وایه که نه چا در باندې قرض ده، یاره بقایه دې ما ورکړې ده، او پلار ته وایه هسې تاوان مه کوه، ټوله سرسایه دې ما ورکړې ده. مننه مننه یا مجهد.